په 15م نمبر سبق چې ورکې سیمل سیمایله خالی کنه تشبیه تل شي یش سره تشبیه څو ورکې استعاره مستعاره اسیمل از ا پوئټیک ټیکنیک شعرانه طریقه د دیت کمپیرز ټو ثینګز چې دوه شیان سره کې چې توازن موازنه پکې راوالي مقابله کنه یوزینګ د ورډز لایک آر از لایک یا ایز ولا لپس پک استعمالی یہ خاک نا استعارہ میں استعارہ کا یا غا خو بیل خبری لاغونی خبر دا شید تس مقابلہ مقابلہ چکی پتو شیانے کی لکا دا شید دی شاندی دا سی او خندی دو لکا بیز خلقوائی کا نا مجد پر استعمالی گوز گورا I was standing perfectly still like a statue The biscuit was a tasteless is mud ye khate gune khwand biscuit laka khata laka laka jaisa jis urdu kiya yu kan to par istemal ki sahi da khabal khabar di sara hum khabar da grammar ki zada isviyo shishtel shisviyo isviyo ye khal kana isviyo isviyo da pattern da kha kana is mana subject vi mana verb o mana object object sentence structure da kha مطلب اسی دا سینٹینس سٹرکچر خا کنا غول پیٹرن دا دس ڈو یو ریمبر اس وی او از ا سینٹینس سٹرکچر ویئر دا سبجیکٹ کم فرسٹ اول بہ سبجیکٹ رسی کنا دا ورب سیکنڈ ورب دویم نمبر اینڈ دا اوبجیکٹ تھرڈ ایگزامپل در کی آئی کمپلیٹڈ مائی ہوم ورک ما کور ولا کار پرا کو سبجیکٹ پہ کچھ شول آئی شول ہو وٹ دنا سو تا پوسو کی کنا بہ آئی سر جواب ورکای ورب د پک ایکشن چیک کړ دی کمپلیټډ دی اوبجیکټ کو شدی مای هوم بو ریسیو ایکشن چی کم دی غا مای هوم ورک صحیح شو د ای طریقه د وزل ته نور ایگزامپل در کې ګوره شازیا گاو صدف اډول شازیا صدف ته یو لوزا کا ور کړ دا وسو ګره سبجیکټ وک شازیا شو کنه ور پکې گاو شو د صدف شیشل د انډایرکټ اوبجیکټ دا مخه مخودانه ده کنه مخه مخه اوبجیکټ چی شي کړی دی کم یو کاری کړی دی لوزه کې ورک کنه د بلې بل واسطه شو یو ته بلا واسطه ل شي غش شو اډول بلا بل بل وا سید بلا واسطه بل بل واسطه صدف خزه ده صدف اوبجیکټ شو بل اډول اوبجیکټ ها ډبل اوبجیکټ یار ازي خو یو د سی کنه بل واسطه استعمال شي بلا واسطه سید بلا واسطه د طریقې په کې استعمال دی دل شکل کله د سی رزي است سبجیکٹ مالک پورا لفظ اس ولے کدل تو ور مالک صرف یو ولے کدل تو اوبجیکٹ مالک صرف او ولے کا بیت اس لیے کہ ان ڈائریکٹ اوبجیکٹ لے کے آئی او ولے کا ان ڈائریکٹ ڈائریکٹ اوبجیکٹ پر ڈی او ولے کا صحیح شو اسی طریقہ پکی ہم استعمال والے شی ڈی او ڈائریکٹ اوبجیکٹ یس